سرکار چې خوشحالیږي نو معصوم پښتانه وجني، لوی رب چې خوشحالیږي پښتانه پیدا کوي. ډېر ښه دی. دا بیا ورم ډېر د مقصد دی. سرکار چې خوشحالیږي نو معصوم پښتانه وجني، لوی رب چې خوشحالیږي پښتانه پیدا کوي. او شعر دی چې د ځینې خلک ډېر ښه یاران د خولې د لاسه بایلي. د ځینې خلک ډېر ښه یاران د خولې د لاسه بایلي، د ځینې خلک ډېر ښه یاران په خوله پیدا کوي. وجود به راسره و خو زړګی پاتې کېدو، وجود به راسره و خو زړګی پاتې کېدو، زمانه چې د خپل کلي سپرلی پاتې کېدو. رانغلو په نظر چې وفات شوی خو به نه وي، رانغلو په نظر چې وفات شوی خو به نه وي، په دې چم کې پخوا یو لیونی پاتې کېدو. ملګرو سلامونه، نیک ساتونه، مینه او محبتونه مې ومنئ. زه یم ستاسو ادبي ملګری امیر سهیل. خپرونه د وزیرستان ستوري په دغه امید چې روغ جوړ او خوشحال به وي. مینوالو زمونږ چونکې نن دغه خپرونه د کمکي اختر په ورځ را جوړه شوې ده، نو په ټولو ناول خو درته په پښتنه مینه د کمکي اختر ډېر زیات مبارکباد وایم چې څومره هم پښتانه دي که لر دي او که بر دي، ټولو ته د زړه د تله اختر مو مبارک شه. او بیا هم درته وایم چې اختر مو مبارک شه. مینوالو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې موږ دا غصه کړې ده چې چېرته هم ښکلی شاعر وي، ښکلی لیکوال وي، پښتو ادب سره مینه لرونکي ذکر کېږي، نو موږ هغې خوا ته ورځو او تاسو ته ښکلي کلمونه تیار وو. نو په دغه لړ کې موږ نن راغلي یو شمالي وزیرستان تحصیل میرلي حسوخیلو کلي ته، چېرته چې ښاغلی اتیش داوړ صاحب ژوند کوي. نن به د هغې ژوند په هکله هم څو خبرې اترې کوو او کلمونه به هم ریکارډ کوو. کمکي شاعر دی، ډېر ښکلی شاعر دی، او په دې پروګرام کې زموږ سره ډېره غڅه چې کړې ده مهران صاحب کړې ده. نو مهران صاحب ستاسو نه هم ډېره زیاته مننه چې تاسو موږ سره دومره غصه وکړله چې اتیش داوړ صاحب تاسو موږ سره په پروګرام کې میلمه کړو. اتیش داوړ صاحب ته به ورځو. اتیش داوړ صاحب ستړی مه شئ، ډېره زیاته مننه چې تاسو موږ ته په دغه لنډ تنګ وخت کې خپله مقرره کړه، او یو جهان مننه ستاسو د وخت راکولو. خوشحاله اوسئ امیر سهیل بھائی چې زه هم د خپل پروګرام کې د شریکولو قابل وګڼلم. مننه انشاءالله، ډېره مننه. یو جهان ولې نه موږ به راځو انشاءالله تاسو سره به کېنوو انشاءالله. یو جهان مننه موږ هم درته وایو. مننه. اتیش داوړ صاحب لنډه شان پېژندګلو زموږ د وزیرستان ستوري پاڼې مینوالو سره او دا شان د یوټیوب لیدونکو کتونکو اورېدونکو سره پېژندګلې وکړه. زه د حسوخیل کلي اوسېدونکی یم. زما پوره نوم وقار احمد اتیش داوړ صاحب مې تخلص دی. سمه ده. او زه په 11 جماعت کې سبق وایم. ها سمه ده. اتیش داوړ صاحب په شروع کې به درنه یو غزل اورم، بیا به مخ پر وړاندې ځو انشاءالله. ولې نه. غزل دی چې زوی راپاسېږي په بابا پسې خبرې کوي، وجود ته ګوره خپلې سا پسې خبرې کوي. واه ډېره ښه دی. زوی راپاسېږي په بابا پسې خبرې کوي، وجود ته ګوره خپلې سا پسې خبرې کوي. واه ډېره ښه دی. او شعر دی چې خلک چې خان ویني په جارې قصیده شروع کړي، غریب چې ویني خامخا پسې خبرې کوي. خلک چې خان ویني په جارې قصیده شروع کړي، غریب چې ویني خامخا پسې خبرې کوي. ډېر ښه دی. او پتا مین یمه که وجنې مې هم خیر دی خوی، پتا مین یمه که وجنې مې هم خیر دی خوی، د مشره خور دی سلامه پسې خبرې کوي. واه بیا ورم اتیش صاحب دا بیا ورم. پتا مین یمه که وجنې مې هم خیر دی خوی، د مشره خور دې سلامه پسې خبرې کوي. او دلته چې څوک د چا نه سر وهي نو چوپ وي خلک، چې څوک مین شي نو دنیا پسې خبرې کوي. او زمانه ځان سره د ستا حق کې خبره وشي، زمانه ځان سره د ستا حق کې خبره وشي، کور کې چې څوک چرته په تا پسې خبرې کوي. او شعر دی چې دغه سړی به خپل نکاح له جوړ پنډت راغواړي، دغه سړی به خپل نکاح له جوړ پنډت راغواړي، دغه سړی خو په ملا پسې خبرې کوي. ډېر ښه دی. دا بیا ورم اتیش صاحب. چې دغه سړی به خپل نکاح له جوړ پنډت راغواړي، دغه سړی خو په ملا پسې خبرې کوي. او بګتای دا چې دا به ضرور ترې نسوځېږي اتیش جانه ګني، دا به ضرور ترې نسوځېږي اتیش جانه ګني، څوک لیونی نه دي چې چا پسې خبرې کوي. واه ډېر زبردست. مننه. یو جهان مننه. اتیش داوړ صاحب که راته دا ووایه چې څومره وخت مې کېږي چې ادبي میدان ته راغلی؟ زما خو باقاعده مې چې شاعري سټارټ کړې ده نو د 2017 نه مې شروع کړې ده. دا مې تقریبا 4 کال دی. ها سمه ده. ماشه ادبي زده کړې مې داسې څوک شته چې تاسو هغې نه ادبي زده کړې کړې وي؟ ما اکثر کتابي زده کړې خو د کتابونو نه کړې دي. د کتابونو کې چې
کم شاعران دي د دې نه مې زده کړه کړې ده او یو مې دغسې د شاعرۍ کتاب لوستلی دی د اردو شریعت نامه دی نصیر ترابي صاحب لیکلی دی اچھا سمه ده سمه ده په اردو کې لیکلی دی ډېر زبردست کتاب دی ښه سمه ده تیر دور صاحب راته لګیا اوسه غزل راته وایه څه سوالونه مخکې راځي نو هغې به انشاءالله بیا تپوس کوو درې نه بس غزل به درته شریک کم خو د غزل نه مخکې څو شعرونه دي چې بنګ شراب ایس کوکنار سیګار راوړه د ځان سره بنګ شراب ایس کوکنار سیګار راوړه د ځان سره لاړ شه سکي هر د کار خمار راوړه د ځان سره او ای ژوند د میرات شي نور بیخي تا سره نه کېږي ای ژوند د میرات شي نور بیخي تا سره نه کېږي ای مرګه تلوار وکړه قرار راوړه د ځان سره واه ډېر ښه دی زبردست او تیر اختر لا پټ په یو مشوم دی رالیږلي وي تیر اختر د پټ تیر اختر لا پټ په یو مشوم دی رالیږلي وي د اختر لا تور بنګړي په جار راوړه د ځان سره بیا ورم چې تیر اختر لا پټ په یو مشوم دی رالیږلي وي د اختر لا تور بنګړي په جار راوړه د ځان سره او غزل دی چې ارشاد په یو مخ کې ډېر مخونه ګرځوي اوس په یو مخ کې ډېر مخونه ګرځوي اوس دلته خلک څو زړونه ګرځوي اوس او چې شور د خاموشۍ ورانوي کلي مین داسې طوفانونه ګرځوي اوس ډېر ښه دی مننه وای زړه نه زړه ته لاره وي نو سله وای زړه نه زړه ته لاره وي نو سله خلک زړونو پسې زړونه ګرځوي اوس ډېر ښه دی او د یو نوي فصلونو سپینې خولې خوري د یو نوي فصلونو سپینې خولې خوري ښکلي زړونه غرونه ګرځوي اوس او په فتوا خو یو ښکلی کافر نه کړو په فتوا خو یو ښکلی کافر نه کړو ملا هسې کتابونه ګرځوي اوس ډېر کم بیا ورم ده شعر دی چې په فتوا خو یو ښکلی کافر نه کړو ملا هسې کتابونه ګرځوي اوس او په یوه کیسه یې هم باور ونه کړې په یوه کیسه یې هم باور ونه کړې د یوې ژبې څو سرونه ګرځوي اوس ډېر ښه دی مننه مقطع دا چې مخکې ستا غم به په غاړه د آتش و مخکې ستا غم به په غاړه د آتش و او په غاړه تعویضونه ګرځوي اوس ډېر ښه دی اتیر دور صاحب ماشاءالله ډېره ښکلې شاعري کوي په کم عمر کې نو تاسو ته خو څه د کور طرفې نه څه ستونزې مونځې نه وې چې تاسو د شاعري سټارټ اخیستی دی چونکې تاسو عمر د دې قبیل نه دی چې تاسو دا کوم سټارټ اخیستی دی بس دا خو وخت دی په وخت کې داسې کېږي شاعري خیالونه راځي سړی شاعري لیکي خو ستونزې هم راځي بالکل او ما ته داسې لږې لږې ستونزې وي خو غټې ستونزې نشته راته او الحمدلله بس صحیح روانه ده زندګي صحیح شاعري کېږي بالکل سمه ده اتیش داوړ صاحب آیا تاسو د چاپ کتاب ته مو خیال شته څه داسې قلمونه تاسو سره شته چې تاسو به د مخکې د کتاب برابر کړئ بیا مخکې او تقریبا یو کتاب خو راسره شته انشاءالله په موقع به برابر شي کمپوزینګ هم شوی دی خو لا مې خیال نشته چې پبلیش یې کړم الله دې وکړي چې زر را کمپوز شي او ماشاءالله مینوالو دلته کې زه یوه خبره زیاته کوم تاسو ته کم کې شعر دی تقریبا اوس 2017 16 کې سټارټ اخیستی دی نو اوس 2021 کې تقریبا او د سره دومره مواد دي ماشاءالله چې هغې یو د کتاب برابرولی شي نو ډېر زیات زبردست ماشاءالله فخر در باندې کوم اتیش داوړ صاحب راته لګیا اوس څه داسې کلمونه مې وي ښکلي ښکلي غزل وي یو بل غزل دی چې په پښتونخوا کې چې امان راځي چې څوک به وي او څوک به نه وي زمونږ په مینه چې ایمان راځي چې څوک به وي او څوک به نه وي او شعر دی چې رځئ چې ځو د سندرغاړې د سحر په بانګ ټپه به کوي رځئ چې ځو د سندرغاړې د سحر په بانګ ټپه به کوي د ده په خوله چې یا قربان راځي چې څوک به وي او څوک به نه وي ډېر ښه دی مننه او شعر دی چې په ما باور وکړه پښتون یم څه کم له خپریانو نه یم په ما باور وکړه پښتون یم څه کم له خپریانو نه یم جینۍ چې تا له خپریان راځي چې څوک به وي او څوک به نه وي مننه چې په ما باور وکړه پښتون یم څه کم د خپریانو نه یم جینۍ چې تا له خپریان راځي چې څوک به وي او څوک به نه وي او شعر دی چې شر جوړولو له خو هره ورځ راځي په ډلو ډلو کسان شر جوړولو له خو هره ورځ راځي په ډلو ډلو کسان دلته چې امن له کسان راځي چې څوک به وي او څوک به نه وي بیا ورم ذاتې شر جوړولو له خو هره ورځ راځي په ډلو ډلو کسان دلته چې امن له کسان راځي چې څوک به وي او څوک به نه وي او شعر دی چې ته لږ د مینې کیسې وکړه مولا جانه قیامت دې پرېږده
ته لکه د مینې کیسې وکړه مولا جانه قیامت دې پرېږده لاندې په ځمکه چې اسمان راځي چې څوک به وي او څوک به نه وي. مننه. شعر دی چې د پښتنو کتله مرګ به په جړا په سوال زری غواړي خو زمونږ په لاس چې ستا ګریوان راځي چې څوک به وي او څوک به نه وي. مقطع یې دا چې تش په خوږو خوږو خبرو آتش جان ښکلي نه خپلېږي. تش په خوږو خوږو خبرو آتش جان ښکلي نه خپلېږي. د ستا چې غېږې له جانان راځي چې څوک به وي او څوک به نه وي. مننه. اتیش داوړ صاحب زړه خو مې نه غواړي چې د خپرونه راټوله کړو نو هر یو پروګرام هر خپرونه خپل اختتام لري نو هغې پای ته راسي. په اخر کې به درنه یو ښکلې غزل اورم بیا به انشاءالله پروګرام راټولو. بس یو به درته وړاندې کړم چې مطلع دا یو خیال دی چې مې سترګو کې اوبه پیدا کوي دردونه مې په زړه کې ډېر درانه پیدا کوي. یو خیال دی چې مې سترګو کې اوبه پیدا کوي دردونه مې په زړه کې ډېر درانه پیدا کوي. د خدای قدرت ته ګوره شیخه داسې عجیبه دی. د خدای قدرت ته ګوره شیخه داسې عجیبه دی چې سپین خلک اکثر تک تور په زړه پیدا کوي. واه ډېر ښه دی. مننه. او شعر دی چې که ډېر هم په جامو کې د شیخانو وګرځېږم که ډېر غم په جامو کې د شیخانو وګرځېږم خو ما پسې دا خلک څه ناڅه پیدا کوي. شعر دی چې که ډېر هم په جامو کې د شیخانو وګرځېږم خو ما پسې دا خلک څه ناڅه پیدا کوي. شعر دی چې په ښکلو باندې مړی ولې مونږ یو پیدا کړي په ښکلو باندې مړی ولې مونږ یو پیدا کړي د ښکلي چې په زړونو ناري نه پیدا کوي. مننه. او مقطع یې دا چې آتشه د دې خوارو لس دردونو ته نه ګوري. آتشه د دې خوارو لس دردونو ته نه ګوري د دې ولس سکي شراب ترخه پیدا کوي. مننه. ډېر مننه اتیش داوړ صاحب ډېر خوند یې وکړو زمونږ پروګرام ته دې هم ښکلا ورکړه الله دې ژوندی لره داسې هم د ادب دپاره. اتیش داوړ صاحب په اخر کې که زمونږ د کتونکو ته څه پیغام لرئ نو هغې راکړه. بس پیغام خو ډېر نشته خو دا به ورته وایم چې مینه کوئ په مینه هر څه کېږي. د یو بل سره مینه کوئ د یو بل قدر کوئ ژوند ډېر کم دی. مننه. مننه. قدرمنو دا و زمونږ سره ښاغلی اتیش داوړ صاحب. امید ساتم چې هغې قلمونو نه او شعرونو غزلو نه بیا هم خوند اخیستی وي. تر بلې خپرونې پورې مې په لو الله باندې سپارم. چېرته چې وي ښاد اوسئ اباد اوسئ خوشحال اوسئ. السلام علیکم.